د چین پلازمینې بیجینګ څخه بهر هر کال دلته په میلیونونو خلک راځي چې حیران شي، ځکه دا دی د ګریټ وال اف چاینا، یعنی د چین لوی دیوال. دا د انسان په لاس جوړ شوی تر ټولو لوی جوړښت ګڼل کیږي. دغه دیوال دومره لوی دی چې نه کوم ډرون کولی شي چې په یو وخت کې وګوري او نه هم کومه الوتکه. د دې دیوال د بشپړ لیدلو لپاره یوازینی لار چې ټول دیوال په یو وخت کې ووینو هغه له ځمکې څخه 500 کیلومتره لرې په فضا کې موجود سټلایټ دی چې د هغې لارې په بشپړ ډول سره لیدلی شو. عبدالمنان افغان درته یو ځل بیا ښه راغلاست وایي. له دې دیوال څخه تېرېدونکي یوازې څو بختور کسان هم شته. له دې دیوال څخه په 1984 کال کې 3 ملګري په پښو تېر شول او په دغه ماموریت کې 18 میاشتې یعنې 1510 ورځې تېرې کړې. دغه دیوال ځینې وخت د لوړو غرونو له څوکو له منځه تېر شوی، ځینې ځایونه د ویرونکو ځنګلونو له لارې تېرېږي او ځینې برخې یې په سوځونکو دښتو کې جوړ شوي دي. دغه دیوال چې د 2 منزله کور په شان لوړوالی، شاوخوا 20 فوټه پلنوالی او زرګونه میله اوږدوالی لري. یوازې د پښو په واسطه په تېرېدو کې 1510 ورځې ونیوې، نو د دې د جوړېدو باندې به څومره وخت تېر کړی وي. دا زموږ له فکر څخه ډېره لویه خبره ده چې د دې په جوړولو کې به څومره وخت تېر کړی وي. خو ولې د چین لوی دیوال جوړ شو؟ هغه کسان څوک وو چې په هغه وخت کې دا دومره سخت چیلنج بشپړ کړ او له څو پیړیو وروسته هم دغه زرګونه میل اوږد دیوال کوم رازونه لري؟ دا هغه پوښتنې دي چې پوهېدل یې ډېر ګران وو. خو لکه څنګه چې ټکنالوژي پرمختګ وکړ، له دغه عالي دیوال څخه هم پرده پورته شوه. د بیجینګ څخه 100 کیلومتره لرې په جینګ شینګلینګ غرونو کې د دیوال هغه برخه ده چې اصلي حالت کې پاتې شوې ده، یعنی دلته دیوال اوس هم هغه شان دی لکه څو پیړۍ مخکې چې جوړ شوی وو. د معلوماتو له مخې دیوال د جینګ شینګلینګ د ډېرو لوړو غرونو له څوکو څخه تېرېږي او په هر 100 فوټو کې لیدونکي لوی ټاورونه جوړ کړي دي. د هر مراقباتي ټاور لپاره لوی کړکۍ لګول شوي دي څو هوا ورنه تېره شي او په دې کې لږ تر لږه 500 کسانو د اوسېدو ځای هم شته. ماهرینو ویلي دي چې په دې دیوال کې شاوخوا 25,000 داسې نور ټاورونه هم شته چې په چین کې د مینګ د واکمنۍ په وخت کې جوړ شوي وو. د دیوال دغه برخه او ټاورونه شاوخوا 650 کاله پخواني دي. ماهرینو د ټاورونو ترمنځ په دیوال کې لوی سوري هم لیدلی دي. داسې ښکاري چې دغه سوري د دیوال د جوړولو پر مهال پاتې شوي وي. خو د دې سوریو اصلي هدف څه و؟ ماهرین باور لري چې په جګړه کې دا سوري د دفاع لپاره کارول کېدل. سرتیرو له دې ځایه درانه بریدونه کول چې دښمن پرې ونه توانېږي چې دیوال ته وخیږي، یعنی دا یوازې دیوال نه و بلکې پوځي دفاعي شبکه وه. خو آخر دښمن څوک و چې د مینګ پوځ یې دومره ویرولی و؟ د سټلایټ د معلوماتو له مخې د دیوال په شمال کې لوی ځنګلونه وو چې په هغه وخت کې منګول پکې اوسېدل. منګول څو پیړۍ په چین کې ول لوټماري کوله او کلو ته یې اور وراچوو. د منګولو د لوټمارۍ له کبله د چین خلک ډېر ځولیدلي وو، نو ځکه یې دغه دیوال جوړ کړ چې منګولان د چین دننه نشي تللی، ځکه چې دا دیوال زیاتره په داسې سیمو کې جوړ شوی چې هلته د انسان ورتګ ناممکن دي. نو له همدې امله ماهرین په دې حیران دي چیرې چې د انسان رسیدل هلته ناممکن دي، نو دا دیوال یې څنګه هلته په لویو ډبرو جوړ کړی دی. د دې پوهېدو لپاره ضروري وه چې د دیوال ټولې برخې د ډرون په مرسته 3 بعدي ماډل جوړ شي. کله چې د ډرون عکسونو څخه استفاده وشوه نو یو په یو ټول رازونه ښکاره شول. بالکل د ډرون د عکسونو په مرسته جوړ شوي 3 بعدي ماډل کې د دیوال په لاندې برخه کې داسې څه ولیدل شول چې ماهرین یې حیران کړل. هلته داسې پټې دروازې وي چې داسې ګومان کیږي چې دا دروازې د یو ځانګړي ماموریت لپاره جوړې شوې وي. ماهرین نه پوهېدل چې که چېرته دغه دیوال د منګولانو د مخنیوي لپاره جوړ شوی وي نو ولې دلته داسې دروازې پرېښودلې دي چې په غرونو کې په بشپړ ډول سره پټې شوي دي. یوازې په دې برخه کې شاوخوا 50 داسې دروازې وموندل شوې. ماهرین فکر کوي چې های د مینګ پوځ کسان د منګولانو جامې اغوستې او له دغو دروازو څخه به د منګولانو پوځ سره ګډېدل او هغوی جاسوسي به یې کوله. اوس پوښتنه دا راپورته شوه چې دا دیوال څومره اوږد دی او که دا تر ټولو غوره دفاعي سیستم و نو د دې مرکزي برخه چیرته ده؟ کله چې ماهرینو د سټلایټ معلومات تعقیب کړل نو څرګنده شوه چې دیوال له چین ښارګوټي نه تر لوړ غرونو او بیا د چین د ګوبي دښتې پورې غځېدلی. دا ټول لوی دیوال د مینګ سلسلې 950 کاله پخوا جوړ کړی دی او د دې دیوال د اوږدوالي په هکله که چیرته وپوښیږئ نو حتما به حیران شئ. هو د دې دیوال اوږدوالی 8850 کیلومتره ثبت شوی دی، یعنی دا واټن دومره دی لکه نیو ډیلي څخه تر ممبئی او یا له لاهور څخه تر کراچۍ پورې 2 ځله سفر وکړئ.
د چین لوی دیوال یوه برخه په سمندر کې ختمیږي او د دې د پیل نقطه د ګوبي په دښته کې ده چیرې چې یو عالیشان کلا جوړه شوې ده. ماهرین باور لري چې دغه کلا د دیوال په ټولو څارټاورونو کې تر ټولو لویه ده او ښایي دا د مینګ پوځ مرکزي قومنده وه. مخکې ماهرینو فکر کاوه چې دیوال به په دښتې کې ختمیږي، خو بیا د سټلایټ عکسونو له مخې داسې انځورونه ترلاسه شول چې ټوله تحقیقي ډله یې حیرانه کړه. له دغو انځورونو څرګنده شوه چې یوه ټوټه شوی دیوال تر دې ځایه هم دوام لري. دا دیوال د چین د لوی دیوال نه ډیر زوړ ښکاري او زیاتره برخه یې د وخت په تیریدو سره ورکه شوې ده. کله چې د کلا نه نږدې 250 کیلومتره په دننه د دښتې کې د دیوال معاینه وشوه نو معلومه شوه چې دا دیوال د مینګ سلسلې دیوال نه ډیر زوړ دی. څیړونکو او لرغونپوهانو ته د دې زوړ دیوال ترڅنګ د غشو سرونه هم وموندل شول. د دې تیرو غشو لرونکو سرونو معلومولو لپاره کاربن ډیټینګ وشو چې په پایله کې ډیره حیرانونکې وه. دا د غشو سرونه 2200 کاله پخواني وو، یعنی د مینګ سلسلې نه هم 1500 کاله پخواني. خو په هغه وخت کې په چین کې د مینګ سلسله واکمنه نه وه او نه هم منګولان دلته اوسېدل. نو دا زوړ دیوال چا اولې جوړ کړی و؟ د دې زوړ دیوال سره د خټو جوړ شوي عجیب جوړښتونه هم ولیدل شول چې هدف یې چاته معلوم نه و، خو بیا څېړونکو داسې ثبوتونه وموندل چې د دوی ستونزه حل کړه. په زړه پورې خبره دا وه چې څېړونکو ته داسې د لرګي ټوټې په لاس ورغلې چې په هغوی باندې په چینایي ژبه څه لیکل شوي وو. دا لرګي چې د شګو په دښتو کې ښخ شوي وو له 2000 کلونو هم پخواني وو او لیکل پرې ډیر واضح وو. کله چې د چینایي ماهرینو څخه ترجمه وشوه نو معلومه شوه چې دا د یو پوځي قومندان لارښوونې وې. په دې کې لیکل شوي وو چې کله برید کېږي نو باید په څارټاورونو کې بیرغونه پورته شي او که د شپې برید وي نو باید اور بل کړل شي. 2200 کاله وړاندې دلته یوه داسې واکمني وه چې د دوی پوځیان د منګولانو نه هم خطرناکه وو. یوازې همدا نه بلکې په دې لرګي ټوټو د دښمن د شمیر د څرنګوالي طریقې هم لیکل شوي وې. یعنی که زرګونه پوځیان د پولې خواته رانږدې شي نو د یو ځانګړي سیګنال په مرسته ټول ته خبرداری ورکول کېده. دا لوستل وروسته ماهرینو او څېړونکو ته دا مفکوره ورکړه چې دا عجیب جوړښتونه اصلا 2000 کاله پخواني څارټاورونه وو چې په هغه وخت کې هم یو بل سره وصل وو. د شپې د برید په صورت کې دیوال ته څیرمه د دې ټاورونو منظره به ډیره حیرانونکې وه. ماهرینو د سټلایټ د معلوماتو په اساس اټکل کړی چې د دې زوړ دیوال اوږدوالی شاوخوا 12,000 کیلومتره دی چې د مینګ سلسلې جوړ شوي دیوال نه هم ډیر اوږد دی. که د چین ټول دیوال سره یو ځای کړو نو د دوی اوږدوالی به 1,000 کیلومتره ته ورسیږي چې دا اندازه د نړۍ نیمایي برخه پوښي. یو نوی راپور وایي چې د چین دیوال زیاته برخه ماته شوي او رکه شوې ده. په خواشینۍ سره باید ووایو چې یوازې د مینګ سلسلې دیوال په جوړولو کې نږدې 4 لکه خلکو خپل ژوند له لاسه ورکړ. ویل کېږي هغه کسانو چې په دې دیوال کې کار نه کوو هغوی ته سختې سزاګانې ورکول کېدې او حتی تر مړینې پورې رسول. ډیری مړه شوي کارګران په دې دیوال کې خاورو ته وسپارل شول. د معلوماتو له کتلو او اوریدلو مو نړۍ مننه. که مو معلومات خوښ شوي د خپلو دوستانو سره هم شریک کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.